ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين. درود شریف وای عزیزانو، وہی وہ دن ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا، وہ دن ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا، اب عطر بھی ملو تو محبت کی بو نہیں. ویا اور دلاڑے چاہ خلے بدات روغن دے بل کولو، اس کا ترو مگم زمین بوئی دے ناراض. زما دا تقریروں وقت عزیزانو تیر شوئے دے، اس چونکہ دا زمون محلہ دا علاقہ دا بل زما دا دے زوئے تقاضا وا چھے راشن و خوئی، اس دعا کی تھی اور سو خبریں زما اپنے نہ خدا پاک ہوئی استے کی اور تاسو پہ پوچھے عزیزانو دا جماعت تے جماعت تا چی سڑے را ننوزی نو دد نیت او ارادہ بسی نیت پا عربی کے زړه قصد او اراده ته وایي. جماعت ته چې سړی را ننوځي نو د ده قصد او اراده به څه وي؟ دا به نیت وي چې د خدای در ته راغلم پیشي مې ده، او پراتلو راتلو کے بدعا کئی سے خدا پدے پیشے کے میں کامیاب. جماعت تران نہ وطل کے با جماعت یا پ خدا باندھے ٹیپر نہ خرچ ہے، جماعت تا چرانا نوزے نو دا بدینیتی جی دا اللہ عدالت تا رازا غالما او دخپلو گناہونو مافی بہت غوارم چی پدے کیسونا چی ما سمرہ کڑی دی چی دیکی بری شب. عزیزانو نن تاسو ٹول پدے خبرو پوئے گئے چی او سپائی مونگا انی سی او تانے تمبوزی نو لیدلی بمی یا بدر سر شوی پتا دا درتا چا
چې د مرزا صاحب په مخ کې څنګه ولاړی او بیا د ایس ایچ او صاحب په مخ کې څنګه ولاړی. اوس ایس ایچ او دی نه پانسی کولی شي نه دې وجلی شي نه دې سکولی شي نه دې سکولی شي خو زیات نه زیات به دې یو څو ډنډې ووي. لیکن ته په زړه کې ورته ولاړ څومره غبراوې او څومره یره دې وي په زړه کې. یو تاڼۍ پوزیشن تاسو خپل ځان سره وګورئ. عزیزانو بیا چې در تات کړی واچی او جج صاحب تم پیش کی په هغه وخت کې ستا د زړه سهایل یا الله دا به سکی قیدی به مې که زوړندی به مې که څه به را باندې کوي. د جج صاحب نه که چرته وخت ټیله در کړه او کیس دې لږ اوږد شو او های کورټ ته لاړې هلته بیا خپل زړه نه تپوس کوه چې ستا به څه حالي. هغې نه مخکې که سپریم کورټ ته لاړې دې عدالتونو کې د انګریز جوړ شوی قانون پروت دی لارډ میکال یې ورته وي هندوستان دپاره هغې دا قانون جوړ کړی و پاکستان کې د بدقسمتۍ نه تر اوسه پورې د لارډ میکال یې قانون پروت دی او زموږ د عدالتونو فیصلې چې دي هغه د انګریز په قانون باندې کی. عزیزانو قرآن د خدای قانون دی دا انگریز دا قانون خلاف ورزی دے کڑے وا اول لن پا دے چوکنوں کے ہو گو رہے دا ٹریفک والا دا لارڈ میکال قانون سپایان چے سوزکے والا انہی سی دا غد سہالی کرشکے والا انہی سی دا غد سہالی کچرتا پسیکلی گنڈا تڑلی او پسل روپے مزدورے اڑی هغې پسې کسٹم والا ګرځي په لینکوزر کې. نو هغه سهالي ما ته رامنډي کې چې رانه ګنډه یم واغسته ټول رپیږي غریب داسې اندازه کوئ چې د الله سپایان د مرگ نه پس تا گرفتار کی. اول خو حدیث کے راضی چې اسپایان ورتا قبر تا پدا سی شکل کے راشی چې دے داغی شکل تا وګوري نو اللہ دے امان راکی آغا وقت ما غطا پتی چاچا دا آغا شکر لی دلی او منگم ور روان. هر سدل تپری دی دا تلاش دوستان اشنایان مور پلار خزا لونا زامن رشتے دار سکت. ایو بزرگ وای چې خپل چې دی واخلی هلته دې کیږدي ښه دې سنبال کا بیا درنه لیږدي خپل چې دی واخلی هلته دې کیږدي ښه دې سنبال کا بیا درنه لیږدي درته براشي د قهر ریگ دی تا کیا دے خدای شاہ
پگورستان کے مرد پسر دے میرا فقیر شکے بوخرے پزڑت او گیر مرد پسر دے میرا فقیر شکے بوخرے پزڑت او گیر آخر بلال شی زدی جے گیر غشنی ولے در تک امان کے توتیان فناشو لال لرمان کے سترگے میں نم کا پار زمان کے ٹول دی فریدی پاگا خوش مہرا پتورا تیار کے او در نلاش اگر دوستان چتا ب دنیا کی پیناس کولو او غرور بڑے پہ کولو چے زما دمرا دوستان دی او زما دمرا دوستان اگی پھول کھلا رہیں گے لحد میں جن سے یہ امید تھی پھول کھلا رہیں گے لحد میں جن سے یہ امید تھی وہ بھی پتھر رکھ گئے سینے پہ آج مرنے کے بعد زماغ یاران چماوی چدوی خوب پلاحت کی ماں تا دے گلنو سادنو نا اوڑائی نا نغیم را باندے خاور او کانی روا چھو او دا خاص خاص یارانو دے بیا تلواری کہ ملالک چرتا دا غود عبد کی صورت نو آغا گڑے تدا سے گوری تھی اب ملا سلے ونے دے ہمرا اگدے اگدے خبری گئی دے بالا مانے کہ او خان مر نیر خانان ور ترا گلی خانان تو اس تپت عربی کے خان سے تو عربی کے خان خیانت گون کی تو خان مانا خائن دا خان تاریخ تا سو گو رہی جدا دا سشی نرا روان ارباب تاریخ ہو گو رہی نہ خان مڑو خانان اور تراغل ما دا کستا تقریر اگت پا قبر باندھے چھ اگت میں کون آریا او گڑے تکوری او مالکی وی چھ خدا یا او پکی ہوئی چلے کے برابر ہوگا کہ انکڑے شو او تقریر ما ختم عزیزان قرآن کریم چتا سوئنن تو سور اللہ سردو کے ختم کو دادا اللہ قانون دے ستا جوند با دا اللہ دا قانون تابع جوند دے رہی تو قرآن ابتدا شوے دا پبے او ختم شوے دے پسین بے او سین چی او زیکی نو بس تی جوڑ شی دا دے مانا دادا چی دا بے او دا سین پا منس کے سمر کلام دے دا دا مسلمان دا پارا بس دے پا دے کی ہر خبر تا تشوے دے ہر خبر تب جون سنگ تیرے من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ د رسول اتباع چدا دا د خدا اتباع تب د رسول شان تا گوری چې د خبرې څنګه کولی د پلار سنگت لو د دنیا سر تعلقات سنگ ہو د دنیا زندگی سنگ ہوا اغا نقشہ با جوڑا کی او مخ تبع کی دی او خپل زندگی با اغا سے تیرے خبر با سنگا کے خبر بدا سے کہے لکا خدای جوارت سنگا چل خود لے دی چ
چی قولو للناس حسنا، خلقو سر چی خبری که نو خوگی خوگی خبری کوا، خلقو سر چی خبری که دا زمانی که بب چو سر خبری که دلگی بب زن نبا در دبنگی زوی نجوڑه. خبری چکے لننا سے حسنا، خلق و سرا نو خوگی خوگی خبری بنی. کنزلی چادر تا اکڑے نو دا پیغمبر نقشے تا بگورے چی سلام ان پر کے جس نے بے کسوں کی دستگیری کی، سلام ان پر کے جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی، سلام ان پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی، وائرے دے کنزلے او ویکلا ورتا دعا. یو میاش پر ٹیلی فون ماتا یو سڑی کنزلے کوڑی، یو میاش او چرنگ برا گئے ماں پر ٹیلی فون جت کو ستا خزا ستا لور ستا بچائے د خنزیر بچیا د پلانی بچیا ماں برتل جزا کر سوکھ پاگل دے. یو میاش داغذ رو چو اور ٹیلیفون میں اچت کو زدورانی خبر کون اوستا خزا استا لور استا پلان استا پلان پما پر ٹیلیفون بند پروسا کالنا ابل کالے اگ سڑے راگ ہے ماتا دمر گرے وا اور اتلو سرا زما پد اخبو کے سر کیا مالی والی سچل دے سو کی جاڑی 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 ما تو ایزا غزورانی ما جاتا تب ہمیں پر ٹیلیفون کنزلے کوڑی نو پا بینچ میں کینو نو مال ظالمہ والی مال سا سر زبت کری ویل خدا زما د خزی دین دنیا خراب کا اگے استا په کیسټ کې د خزو بد اورې دیلو چې دا خزی بار پر بربندې ګرځي ویل هغه غصه کړه او ما نو تا ته په غصه به چې کوم به تا ته به کندلې وکړي هغه ویل غصه کړه او ما نو ویل به تا ته به کندلې وکړي اوس هغه ویل چوبیس گھنٹے جاڑی او خدای تا پسجدہ پرتے چہ دا مونگ دا سر اچھا اکڑا دا دا سو اکڑا دا دا خواگا دا کیسٹ خبر رشتی آشوا چہ دا پا کیسٹ کے ویلیو چہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا بچا کنزل اکڑی انو آغا بورتا دعا کولا سلام ان پر کے جس نے گالیاں سن کر دعائیں دا خبر اخو رشتی آشوا نو بزه پا تبلیغ کی لگه دلی ما او اوز ده چلی نرالم او تا ترالم چه ما تا مافی ہوگا مال پا خدای قسم چه پا کم تیم بتا کنزلی اوکڑه و ما با تیلیفون بند کن و ما با تا ماف و چه تا با کنزلی اوکڑه و ما با تیلیفون بند کن و ما با تا ماف ما آغا وقت نماف کرده اس کل کل راضی دے کبابیان و پول سرا اسی گی نو دم را گیر آئے دا تسپے ور سرا یو چھ ما تراشی بس پچراشی نو زمازی دانو تی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ دے سڑے دا طائف پخار کے ما شمانو تا کفار ہوئے لے چھو لئی پکانو دالے ونے او ماشومانو پکانو وشتو او پنے مبارکی دوینو ڈکیشو او جبرائیل علیہ السلام راغے چے حکم کوا چے دا طائف پی قبلہ وارو اگر ویلی اللہ پا مائے دکانو بارانو کو تپی در رحمت بارانو مسلمان دیتا ہوئی تھا اسلام دیتا ہوئی چ پمائے د کانو باران اکڑو خدا تپے ددی بدل کے رحمت باران. الحمدللہ دا
د خدای بارها شکرونه دي. تر کافی حد پورې خدای په توفیق را کړی. تاسو د دې محلي خلق یې. اویش کاله زما دې مالت کې وشو. په اویش کاله کې زما ترخه خبره چا سره شوې ده؟ په اویش کاله تو کنزلی ہو کی ٹھیک تھا کہ زد پیغمبر خصلت بیانوں میں خلق و تنخبلا باغ سے قوم کا لو عزیزان و قرآن استاد جون قانون دے قرآن استاد خزی د جون قانون دے قرآن استاد وعدہ د زل قانون دے قرآن استاد مڑی قانون دے تاکہ مڑے اوشی سنگا بے خخ ہے چاٹو نہ بنے لگے پر دیوالو نہ باندھے مڑے اوشو تم رخل خبر کچی ہو کتے ہو کہ نہیں ہو بس وروچتی کی ہو یا لشل کا سہ جنازہ ہو کی ہو اور خاخی کی بدم رخل خبر نغارے اور ڈنڈورے بپے نہ لگے وعدہ در کے راغے کور نہ بچے راغان نہ جوڑے لس رز مخ کے پکور بلٹو نہ لگے گئی پڑک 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 عہدہ خزی دے نر دے آج پکھی مہندی لائی اس نے آج ماں میں دے کرو مہندی آئی تھی پلا مہندی والے پک الگ لے پکو نہ لگ گئی ہو سڑی توپ تک چرتا سے انسانیت تک ہی چرتا تھا سو آئے پیمان زمون دا لونا دا بی بی فاطمی نہ خیدی زمون لونا دا بی بی فاطمی نہ خیدی زمون لونا دا بی بی عائشی نہ خیدی پدے مالت کے ہو زمون دا زامن و لونا و دنم شویدی سوکت خبرم ندی دلتا بسے با بینڈو نہیں ہو باجے بھائی ہو آخر دوئے میں دے چلے گا خوکے خوشحال ہشم پوش بھائی بی بی فاطمی جوڑا سنگا وادا وادا وینزل جامعی بھی اور دا چیلو دا وشغن دا ببر شڑائی لو پٹائے وادا اور نکاح خوان ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی نکاح اتر لو اور جنکہ ور سرکڑے دا حضرت علی کورتے واسطہ نہ درم ہو نہ وم ہو نہ نکریزی ہو نہ اس لڑ دا چاہتا ودی کی چاہتا اور پکم رنگ ودی بی بی عائشہ دا ابو بکر صدیق لور دا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر نکاح کی گی اور نکاح پاسمانوں کے تڑ لے کی نکاح پاسمانوں کے تڑ لے کی اور داغیر اس خطیب یاد پیغمبر کو کا پیغمبر وے لے وے چی یا اللہ زب پھر اٹھائے ورکوں نو پدے کائنات کے بس شے پاتی وے چاری لبر اٹھائی نوے ورکنے لے شے پاتی بھائی نبا پیریان پاتی وے نبا ملیکی پاتی وے نبا حشرات پاتی وے نبا سپاتی وے پا اسلام کے نبا مڑی یو انف خرچتا مڑے دے دا کپن پیسے نشتا ابو بکر صدیق جو وفات کے دو بی بی فاطمی ورطویلی بی بی عائشی سپلار دا کپن ویل بچی زما دا خپل جامع با زما کپن او زما دا خپل صادر با زما کپن او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا روزین با اجازتو غاڑی کاغو ویلی جو زما پا خواہ کی خخ کی خویہو می سی یعنی عام مقبر جنت البقی تمی رسی او زما جامع بد اخبر کپانی اغورت یو بزرگ ماتا
سادر یو وخت مال سپی کې ولې خوښ مې ډېر او چې دا شیر رښتیا شي چې ستا لوپټه زما کفن شه چې تور له حضره باندې ګلی گلزار شي. نو ابوبکر صدیق وې زما د خپل جامې به زما کفن او زما د خپل د خمتا صادر به زما کفن. اوس ابوبکر صدیق چې د اسمان نه به خدای ورته سلام رالی قسم په خدای چې د غرمې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورغې د ابوبکر کور ته ولی یا رسول الله خیر خدای ویل الله راته وویل چې په دې ټکي ورشو ابوبکر ته زما سلام. هغه ابوبکر چې د اسمان نه به ورته سلامونه راتله د هغه کفن خپلې جامې قبر ته چې څه وخت کې ملایکه صحابه ورتله اجازت غوښتو ته نو حضرت علی ټولو نه مخکې روان چې ورغی د رسول الله صلی الله علیه وسلم روزې نه اجازت غوښتو چې ابوبکر صفوا کې فقیدل غواړي. آواز ورته د قبر نه وشو چې ډېر زر یې راوړی ډېر وخت نه په انتظار یې. هغه ابوبکر دا مړی خو دې ته وایي د ګلونو سیرو ته او چوپانونو او ډولو ته مړی نه وایي د خپلې جامې بې ځینې شته دی کفن دی د خلاص واده دی پیسې نشته به د خپلې جامې پیسې دي که دا لږ د خپلې جامې پیسې دي که دلته به بخر کینولی او بینډونه به مخکې غږیږي او غړځې هغه ورځ یو شیخ جنګ تېرېدو ما ته چې دا څوک ته سر یې ټیټ کړو مال پرېدم دی نه. نو عزیزانو خدای ته ګوری چې قرآن یوازې دې ته نه وایي چې په روژه کې په افس پسې ختم وکړي او بس تاسو جنت ته لاړی نه. قرآن د خدای قانون دی او ستا قانون دی تا ته حکم دی که په پاکستان کې د لاډ بیکالې قانون لاندې وخت تېرې د یری نو په اسلام کې به د قرآن د قانون لاندې وخت تېرې او ستا ټول ژوند به د قرآن تابع وي. بیا ما تاسو ته وایي چې په بیا او په سین باندې بس شوی دی دلته د بې زیر دی زیر بسم الله دا بسم الله ولې نه دی یا بسم الله ولې نه دی دی که علما لیکي چې راز دا دی چې الله د خپل دومره عظیم کلام ابتدا په زیر کړی دا او زیر چې دی هغه عجز او عاجزۍ ته وایي. خدای وایي ما د خپل کلام ابتدا په عاجزۍ کړې ده نو ته څوک یې چې ته به د خپل کلام ابتدا په غرور کړې. تاسو خیال نو عزیزانو قرآن ستاسو قانون دی ستاسو مړی ژوندی ګرځېده په لاره چې ځې رسول الله صلی الله علیه وسلم به چې په لاره روانو نو داسې به روان صحابه به ورسره داسې په صف کې روان داسې به نو داسې به و یو صحابي ته تپوس وکړو چې دا ستاسو سره روښ ویل د هغې ذات په مخ کې څوک سر اوچتولی شي سر اوچتولی شي هر وخت زما سره به ته ټیټي په لاره ځې داسې به ځې. نو زما عزیزانو قرآن ستاسو قانون دی ستاسو هر ادا د ژوند چې ده هغه به د قرآن لاندې